د ټیبل نه بعد به موږ بیا څه کوو آی فریم به کوو څه به کوو آی فریم آی فریم زموږ سره یو داسې ټیک دی که نه آی اف آر ای ایم ای آی فریم او آی اف آر ای ایم ای آی فریم صحیح ده چې په دې آی فریم باندې موږ یو بل ویب پیج یا یو ایکسټرنل ویب پیج رالو او په خپل ویب پیج کې څه کوو شو کوو یا ټول ویب پیج یا د یو پیج یو حصه راخلو او په خپل ویب سایټ کې څه کوو شو کوو نو آی فریم له به موږ ایس آر سی ورکوو ادې له به ایچ ټي ټي پي zamaswat.com صحیح ده دا به موږ کار بو چې په دې کې به موږ یو دا خو ایکسټرنل یو ویب سایټ و صحیح ده که نه او په دې کې اوس موږ دا مای پیج ډاټ ایچ ټي ایم ایل راکال کوو دا ایچ ټي ټي پي وغیره به ورسره نه لیکو صحیح ده که نه او مای پیج ډاټ ایچ ټي ایم ایل دا به ولیکو او صحیح ده دا سره دا پیج را په دې پوه شوئ داسې د دې ویډ موږ سیو کوو نو ویډ از ایکول ټو سو 900 نو ویډ پیسې شي 900 پکسل صحیح ده پوه شئ که فرض کوو ویډ د دې 100% کومه دا به څه کم نو 100% صحیح ده height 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 is equal to 650 pixel sorry pixel صحیح ده که نه نو هایټ په دو نشته صحیح ده اوس په دې کوم نه په دې کې موږ ویب سایټ وزټ کو یو zamaswat.com http:// हाँ دا ویب سایټ څه شو وزټ شو صحیح ده که نه اوس دا دې دا وزټ شوی دی که نه دا لکه دا ایکسټرنل ویب سایټ زمونږ په دې ویب پیج کې څه شو دننه راغی دا یو ایکسټرنل ویب سایټ دی zamaswat صحیح ده که نه دا موږ په دې آی فریم کې څه کوو بند کړی په دې پوه شوئ نو لکه دا اوس داسې ښکاري چې دا ویب سایټ څه دی زموږ په دې ویب پیج کې صحیح ده که نه په دې ویب پیج کې دی نو ګورئ ویب پیج خو زموږ دی که نه ایچ ټي ایم ایل او نیم ډاټ ایچ ټي ایم ایل پوه شو که نه مای فرسټ ایچ ټي ایم ایل پیج او ویب سایټ پکې ده صحیح ده اوس دلته کې چې کوم دا بارډر دی دا تاسو لرکول غواړئ نو څه چل به کوئ فریم بارډر به کلیک کوئ فریم بارډر به ولیکئ دې له به 0 ورکړئ دا بارډر به هم لرې شي نو بیا بیخي پته نه لګي صحیح ده اوس بیخي پته نه لګي صحیح ده اوس دلته کې دا سکرول بار راغی چې دا تیم تاسو لرکوئ که نه چې فریم سکرولینګ نه دی دا سوري سکرولینګ دا scrolling is equal to so da band څه به کوي نو صحیح ده اوس په سکرولینګ صحیح ته لیکي سکرول بار نه راوړي د دې سکرولینګ یو ډیفیکټ دی چې بیا موږ لکه کوم ویب پیج چې موږ امبیډ کړی په هغې کې لکه پای کې لاندې او بره کېدی نه شو صحیح ده که نه بس دی